السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو، هیله لرم چې ټول به راته روغ او جوړ وئ او د صحت لرې به مو پرتان وي. دوستانو، که زموږ د یوټیوب په چینل کې تاسو نوي یاستئ نو زموږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې ورسره د بیل نشان کلیک کړئ او آل بټن انتخاب کړئ. نو دوستانو، نن درته په ډېر زیات خوندور ویډیو کې حاضر شوی یم چې څنګه کولی شو چې خپل انځورونه په واورین موسم کې د واورین موسم سره سم ډیزاین کړو، په واورو کې یې ډیزاین کړو. نو دوستانو، دغه فیسبوک هغه عکسونه یا انځورونه په نن سبا په فیسبوک کې هم ډېر مشهور شوي دي. نو نه یې تاسو دغه طریقه درښایم. د واورو موسم هم دی ځکه چې ژمی دی، نو عکسونه په واورین ډیزاین کړئ. نو راځو طریقه شروع کوو. نو دوستانو، تاسو به لومړی راشئ پلی سټور ته. نو دوستانو، تاسو چې کله لومړی پلی سټور ته راغلی، پلی سټور به خلاص کړئ. هغلته به ورته ولیکئ چې ای فوټو 380 فوټو افیکټس دغه اپلیکیشن دی. وګورئ، سم یې وګورئ، دغه اپلیکیشن دی. دغه به تاسو انسټال کړئ. ما انسټال کړی دی. نو کله چې تاسو خپل موبایل ته راشئ نو د دغې شکل دا رقم راځي. نو تاسو چې کله دغه اپلیکیشن خلاص کړئ نو د دغه شکل دا رقم راځي. تاسو به الاو کلیک کړئ او بیا الاو درته راځي، بیا به ورته الاو کلیک کړئ. نو لږ شان انتظار به وباسئ. دغلته تاسو ته انځورونه راځي، نو لږ انتظار به ورته وکړئ تر څو دغلته انځورونه راغلل. ګورو، تاسو به پکې د واورین موسم انځور ولټوئ. موږ یې پکې ګورو، لکه ویډیو سکیپ کومه. نو کله چې دغلته پیدا نه شو، تاسو به په دې ځای باندې کلیک وکړئ. په دغه ځای باندې وبخئ، په دغه ځای باندې به تاسو کلیک وکړئ، نیوسټ باندې. کله چې په دې باندې کلیک وکړئ نو وګورئ دغه انځور دی. نو دغه انځور به تاسو کلیک کړئ. نو کله چې دغه انځور تاسو کلیک کړئ نو تاسو که خپل پروفایل فیسبوک پروفایل انځور د دغه واورین موسم انځور په شان ډیزاین کوئ، نو تاسو به لومړی د خپل پروفایل څخه سکرین شاټ واخلئ او بیا به دغه ځای کې پروسه طی کړئ. نو ما سکرین شاټ اخیستی دی، زه ګیلرۍ ته ځم. نو که تاسو غواړئ چې خپل انځور کریټ یا جوړ کړئ نو کریټ باندې په کریټ باندې کلیک وکړئ او عکس واخلئ. کامره به دلته درته راشي. نو که غواړئ چې په تاسو انځور په ګیلرۍ کې ده نو په دغه ځای باندې به کلیک وکړئ، ګیلرۍ باندې. نو زه اوس په دغې ګیلرۍ باندې کلیک کوم. وګورئ وګورئ دغه انځور راغی، دغه دی. دغه انځور زه اوس کلیک کومه. نو دغه چې کله کلیک کړم نو تاسو به راشئ، انځور به دغلته کریټ یعنې جوړ کړئ. زه یې لږ کراپ کوم دغه انځور، تر څو ښه راشي. نو دغه سم انځور مې سم کړ او دغه ټیک کلمه باندې کلیک کوم. نو کله چې دغه ټیک مارک تاسو کلیک کړ نو دلته به تاسو ته راشي، دغه ځای وګورئ. دغه چې کله 100% پوره شو نو لږ ورته انتظار کوو. ډاونلوډینګ یا کریټینګ روان دی، نو لږ ورته نور هم انتظار کیږو تر څو زموږ انځور په ښه شکل ډیزاین شي. لږه ویډیو سکیپ کوم دوستانو. نو دوستانو، دغه دی وګورئ، زما انځور بالکل 100% پوره شو، ډیزاین شو. نو دغه زما انځور دی، وګورئ په واورین ځای کې ډیزاین شو. نو تاسو چې کله دغه انځور موبایل ته سیو کوئ نو په دغه ډاونلوډ یا غشي نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ.
نو کله مو چې په دغه نشان باندې کلیک وکړ نو انځور مو بالکل انسټال یا د موبایل ته راغی. نو زه اوس په موبایل کې دغه انځور ګورم، په ګیلري کې دغه انځور ګورم چې آیا دغه انځور موږ ته راغلی دی او که نه دی راغلی. ریفریش ورکوم. تر څو موږ ته دغه انځور راشي. زه ګیلرۍ کې دغه انځور ګورم، دغه دی راغی. ریفریش مې کړ نو تاسو وګورئ دغه انځور دی چې راغلو. نو دغه زما په واورین موسم کې انځور ډیزاین کړ. تاسو هم همدغسې ښایسته ښایسته انځورونه په واورین ځای کې ډیزاین کولی شئ. نو که د دغې اپلیکیشن د بل ځای څخه ډاونلوډ کولی نه شئ نو د دغه اپلیکیشن لینک به ما په ډسکریپشن کې درته پرېښودلی وي. نو زما د ډسکریپشن څخه هم دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کولی شئ. تر بیا ښې چارې د خدای په امان.